اسلامي تحصیل اجنځای د سوري لاندې د ډاکټر عاطف صدیقي کنونشن چې کومې ته سنیټر مشتاق احمد خان خطاب کوي به هغې راورسېدل د هغې ډېر دروند استقبال چې کوم دی نو هغه روان دی کېږي په دې وخت کې په پنډال کې ډېر زیات جماعت اسلامي د کارکونانو په زرونو تعداد چې کوم دی دا موجود دی د سنیټر مشتاق احمد خان صاحب د اورېدو دپاره سپیشلي د ډاکټر عاطف صدیقي په حواله باندې چې کوم رویداد دی تلو یا څه قسمه حال احوال دی نو د هغې نه به دلته پنډال کې ناست خلک چې کوم دی نو لکه دوی به خبروي همدغه خطاب به بیا سنیټر مشتاق احمد خان صاحب ډاکټر بشیر صاحب چې کوم دی نو دا د تحصیل امیر دی پخوانی تحصیل امیر ورسره هم ناست دی سید سلطان اختیار صاحب او زمونږ محمد پخوانی ناظم چې کوم سید سلطان اختیار صاحب بیا چې کوم پی کې 14 چې د جماعت اسلامي کینډیډیټ عبدالله خان صاحب لیاقت الملک او نور جماعت اسلامي مشران چې کوم دی زمونږ دپاره ډېرې قیمتي خبرې د سنیټر صاحب خبرې دي چې هغه مونږ او تاسو واورو او مونږ او تاسو ته د هغې سره د خپل احتجاج مظاهره وکړو. جناب ابراهیم عالم صاحب صدر جیا یو تحصیل اجنځای ته دعوت ته چې راشي او د خپلو کارکونانو شکریه ادا کړي. د دغې سنیټر مشتاق احمد خان صاحب الحمدلله رب العالمین والعاقبة للمتقین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. مشتاق احمد خان صاحب په ډېر معمولي غوندې نوټس باندې په ډېره خوارۍ باندې دا ستاسو د کردار اثرات دي چې چاته هم ستاسو خبر رسېدلې ده چاته هم ستاسو د اواز رسېدلی دی چې مشتاق احمد خان صاحب را روان دی نو هر سړی په خپل طبیعت باندې څوک پیدل او څوک په سایکل او څوک په موټرسایکل باندې په دې باندې را روان شوی دی او تر دې ځانه ورسوم او زموږ د دې ډېره زیاته شکریه ادا کوم دا خواري دا محنت دا تکلیف دی الله تعالی د دوی په دنیا او په آخرت په دواړو کې پکار دی. محمد بن قاسم هغه پایت تاو کړه او په هغې په شکل کې په نوي شکل کې موږ ته مشتاق احمد خان صاحب وښود. الله تعالی نو دعا کوو د دوی لپاره چې الله تعالی دوی په دې کوششونو کې د دوی په دې محنت کې برکت واچوي او دوی د دې اجر په دنیا او په آخرت په دواړو ورکړي. الحمدلله مونږ په دې باندې د الله شکر ادا کوو چې مونږ د ډاکټر عاطف صدیقي دا مظلومې خور د ازادۍ ورکولو په سب کې د هغې خلکو په سب کې ولاړ یو. مونږ خپل مسلمانانو ورونو د خرڅوونکو والا په سب کې نه یو ولاړ. الحمدلله دا زموږ دپاره د امید یو کرن دی. انشاءالله دا سفر به جاري ساتو. که زمونږ لوکل ایشوز دي او که ګلوبل ایشوز دي او که د اسلامي اقدارو تحفظ دی او که په دې ملک کې او په دې خطه کې هغه زمونږ مسایل دي دا ټول محترم مشتاق احمد خان صاحب اوچت کړي. عزیزانو زه به لږه تفصیلي خبره په ډاکټر عاطف صدیقي کومه او د هغې نه پس یو څو خبرې به جبري ګم شده افراد enforced disappearance یا لاپته افراد missing persons ورته وایي او یو څو خبرې به د هغې نه علاوه چې کوم حالت حاضره ده په هغې باندې کوم. زه په دې پارلیمنټ کې چې جماعت اسلامي لېږلی یم نو زه په دې سوچ او فکر سره تلم چې زما په دې پارلیمنټ کې موجودګي دا د اسلام دپاره ده دا د پاکستان کې د شریعت د نظام دپاره ده دا د وطن د مظلومو عوامو د درد بیانولو دپاره دا په دې وطن کې چې کوم طاقتور مافیا ده بدماشان دي لوټ مار والا خلک دی هغه قوم ته په ګوته کول او د هغې خلاف د بغاوت چغه پورته کولو دپاره زه د پلاټ دپاره نیم تیار ده ځکه ما تر اوسه پلاټ نه دی اخیستی زه د پرمټ دپاره نیم تیار ده زه خو د اسلام او د پاکستان او د غریب ولس د هغې د درد او د هغې د چغې اوچتولو دپاره زه تلم او دغه کار ما ته خپلې پاټۍ والا کړی دی او زه دغه کار کوم
ډاکټر عافیه صدیقي هغې سره د ملاقات دپاره چې زه تلم دا هم د دغې کوششونو سلسله ده او په هغه ملاقات چې زه د هغې حال تاسو ته بیانوم نو زه په ځان باندې دا واجب ګڼم چې زه شاباسي پیش کړم د ډاکټر عافیه صدیقي خور ډاکټر فوزیه صدیقي ده ډاکټره ده خپله مشهوره ډاکټره ده د امریکې یو مشهور یونیورسټي ده جان هاپکینز یونیورسټي د هغې د نیورو ډپارټمنټ هیډ و ډایرکټره وه لس کاله هغې هم امریکا کې تېر کړي ډاکټر فوزیه صدیقي دې وخت کې د مرګي د مرض په دنیا کې 150 غټو مشهورو ډاکټرانو کې ده ډاکټر فوزیه صدیقي زه هغې ته شاباسي پیش کوم 20 کاله وشو هغه خپل بچي هم پالي د ډاکټر عافیه 2 بچي هغه هم پالي هسپتال کې نوکري کوي او په پاکستان کې او په ټوله دنیا کې 20 کاله داسې د خپلې خور د ازادۍ او د رهایي جنډه اوچته کړې ده دا ډېر ګران کار دی دا ډېر ګران کار دی ډاکټر عافیه صدیقي چې اغوا کړله نو هغه وخت کې د هغې یو بچی مشر هغه احمد او هغه د 15 کالو اوس هغه ډاکټر حافظ احمد دی ډاکټر هم دی د قرآن حافظ هم دی او په تېر رمضان کې یې په تراو کې ختم هم وکړ دویم بچی د هغې لور وه مریم اوس 4th year MBBS کې ده نو دا ډاکټر فوزیه صدیقي دا بچي پاللي هم دي بهترین تعلیم یې پرې کړی او قرآن او دین هم ورته ښودلی او دې سره د خپل بچو او د خپل خور د رهایي هغه جنډه هم اوچته کړې زه چې دې ځای نه تلم زه د هغې کور ته لاړم بیا د هغه ځای نه موږ یو ځای لاړو نو ما ته ډېر افسوس وشو ما ته ډاکټر فوزیه صدیقي وویل چې ما ته دمکې میلاوېږي د مرګ چې امریکې ته مه ځه د ډاکټر عافیه صدیقي زوی ډاکټر حافظ احمد او مریم هغې ته د هغې په موبایلو باندې د مرګ دمکې میلاوي دا څومره د افسوس خبره ده دا دې حکومت دپاره د شرم مقام دی چې تاسو هغه مظلوم راوستی نه شئ نو د هغې د ټبر او د هغې بچو او د هغې فیملی ممبرز ته دمکې ورکوئ چې د هغې د رهایي دپاره چغه هم پورته نه کړي نو زه هغې ته خراج تحسین پیش کوم دویم خراج تحسین زه خپل وکیل ته پیش کوم کلایو سمیت نومېږي کلایو سمیت د امریکې هم شهري دی د برطانیې هم شهري دی په یو وخت د 2 ملکونو شهري دی او دا رضاکارانه وکیل دی پرو بونو 24 کروڑ پاکستان کې هم وکیلان دي په کروڑونو روپۍ فیسونه علي خو په چا کې دومره ایماني غیرت نه و چې د خپلې خور دپاره راپاسي او کیس وکړي یو برټش امریکن لایر هغه راپاسي او هغه د ډاکټر عافیه صدیقي دپاره رضاکارانه طور پر د هغې کیس لاړه او کلایو سمیت هغه وکیل دی چې هغه 87 قیدیان د ګوانټانامو نه رضاکارانه رها کړي دي رضاکارانه 87 قیدیان دا د ګوانټانامو نه کلایو سمیت نه زه شاباسي پیش کوم چې دا کوم د نرتوب کار کوي د بهادرۍ کار کوي د انسانیت د خدمت کار کوي دا نر خلق دی ژوندي خلق دی او دا د دې خبرې مستحق دي چې دې ته شاباسي پیش شي دې ته خراج تحسین پیش کړی شي 20 سال بعد دا څنګه حکومتونه دي 20 کاله پس د هغې خور ما سره ځي او خور سره ملاقات کوي 20 کاله دې حکومتونو دومره ونه کړله چې کم از کم دا خور ملاقات به ونه کړه مور یې د ملاقات په ارمان باندې کال مخکې وفات شوله 20 کاله پس د هغې خور ملاقات او ملاقات څنګه وشوه ملاقات داسې وي چې وړه غوندې کمره تر چته پورې په هغې کې دیوال او په هغه دیوال کې 1 میټر شیشه لګېدلې وه پورې راپورې کړه پورې ناسته وه ډاکټر عافیه صدیقي او دې خوا موږ ناستو 3 کسان یو زه یو فوزیه صدیقي یو وکیل کلایو سمیت او ډاکټر عافیه صدیقي هغه ملاقات ته په داسې حال کې راوسته په زنځیرونو کې تړلې وه او بیا چې بوتله بیا ورته زنځیرونه واچول هغه موږ په داسې حال کې ولیدله
چې په لومبۍ ورځ باندې د هغې سکارف شلېدلی و د هغې دا بره څلور غاښونه په تشدد مات بلکل د جړو نه نه او دا تصویر چې لګېدلی دی بلکل دقسې ده همدقسې سکارف ده همدقسې تصویر بلکل او د ګس غوږ شاته په سر باندې زخم و د اورېدو صلاحیت او د سماعت قوت هغې متاثره او د هغې په سینه باندې یو نور و د ماشومان بچي دی د ماشومانو بچو باندې یو معصومیت و او هغې به چې هغه د خپل درد کیسې بیانولې نو د هغې په دې سترګو کې به ته پوهېږې د اوو سمندرونو درد یې په سترګو کې راوچت شوی دی بلکل تا به لیدلی شو بیا د هغه څېرې ته په داسې حال کې ډاکټر فوزیه صدیقي سره ډاکټر عافیه صدیقي سره زموږ ملاقات شو هغه تاسو ته پته هغه جیل نه دی هغې ته وایي FMC کارلسویل فیډرل میډیکل سینټر کارلسویل هغه د پاگل قیدیانو پاگلخانه ده په هغې کې ساتلې 15 کاله د پاگل قیدیانو پاگلخانه کې ساتلې ده او کوم یونټ کې چې ده هغه یونټ ته وایي SHU سپیشل هاوزنګ یونټ او انتهایی خطرناک قیدیان په هغې کې ساتي او دی په خطرناک قیدیانو کې اچولی ده ما تقریبا په باندې درې نیمې ګنټې ملاقات وکړو ما کوشش وکړه چې زه 20 کاله پس دا کم از کم د یو څو لمحو دپاره خو دې ماحول نه وباسم عزیزانو 20 کاله شو 20 کاله یو ځل دې حکومت ته د امریکي حکومت ته خط قدر نه ونه لیکه خط قدر نه د ډاکټر عافیه صدیقي په باره کې خط قدر نه د حکومت یو حکومت کا فوجي حکومتونه دي کا سیویلي حکومتونه دي کا چا حکومتونه دي یو ځل یې د رسول الله د امت د مظلوم د قرآن حافظ دي نور دپاره یو ځل هغې خط ونه لیکه او دا بلکل بې ګناه مشرف ته پرویز مشرف دا خرڅه کړې وه په امریکایانو 15 کاله هغې په بادرام کې ټارچر کړله دنیا ته چې پته ولګېده بیا غزني کې پرېښوده او بیا ورسره دا ډرامه وکړله ورو دا جرمونه پرویز مشرف کړي دي او بیا ما ته خلک وایي په دې ایوان کې پرویز مشرف دپاره دعا وکړه دعا وی وکړه ما چې زه خو دعا پرویز مشرف ته نه کوم خو چې زه په دې ایوان کې موجود یم د چا پلار هم پرویز مشرف ته دعا نشي کولی د جهنم میں تاسو ته پته په 3.5 घंटे ملاقات کې چې کله هغې د جیل تذکره کوله نو هغې ته به جیل نه وي هغې ته به وي جهنم وي دا جهنم دی او د جیل عملي ته به وي ریپسټ لیسبین دا بدترین زناکار خلک دي عزیزان هغه خنزیر خوري شراب څکي بدبو کې نځي ما ته وی چې اوس هم دا بدبخته زما مخې ته په قرآن شریف باندې متیاز کوي صرف د دې وجې نه چې ما ته درد میلاو شي نو یو حافظه قرآن زنانه د هغې مخې ته چې د قرآن توهین وکړي دا خو تا وجه ده هغه ته روز وجنې روز ژوندی کېږي روز مړه کېږي هغه به په هغه جیل کې روز مړه کېږي روز ژوندی کېږي په هغه جیل کې نو دا بدترین قسمه ظلم دی زه په واشنګټن کې عزیزان او ما په واشنګټن کې دا خبره وکړله چې د ډاکټر عافیه صدیقي د آزادۍ چابي واشنګټن کې نه اسلام آباد کې د حکومت په ایوانونو کې پرته ده دا وزیر اعظم فرانس ته TLP سره معاهده وکړه هغه معاهده کې زه تحریک لبیک والا ته هم شاباسي ورکوم هغه معاهده کې یو نقطه دا وه چې حکومت پر ډاکټر عافیه صدیقي لپاره امریکې ته خط لیکي تر اوسه پورې خط نه دی لیکلی خط حالانکې ډېر وړوکی څیز دی ما چې زه څنګه راغلم وزیر اعظم ته مې خط ولیک وزیر خارجه ته مې خط ولیک ما ورته 4 قانوني سیاسي لارې ښولې دي 4 قانوني سیاسي لارې په هغه باندې چې حکومت عمل وکړي نو ډاکټر عافیه صدیقي به په یو څو ورځو کې پاکستان کې دا نن پاکستان ته راتلی شي خو د حکمرانانو غیرت پکار دی پولیټیکل ویل پکار دی زموږ حکمرانان د عافیې وکیل نه جوړېږي مدیان نه جوړېږي دا خوفزده دي په دې وجه باندې د عافیې د رهایي چابي د واشنګټن کې نه ده دا اسلام آباد کې ده او د اسلام آباد د حکومت په ایوانونو کې ده عزیزانو ما د دې دپاره دا مهم شروع کړی دی زه چې راتلم نو ما ته ډاکټر فوزیه د ډاکټر عافیه صدیقي سکارف راکړه دا سکارف دی
ما ورته وایي چې دا سکار په زر پاکستان یو ګوټ ته وړم او زه پاکستانیانو ته وایم چې تر اخیر پورې به په کلاره نه کښېنئ تر څو پورې چې دا خور راخلاصه نه کړې او دا ورته په سر کښېنه دی خلک غیب دی دا څنګه ریاست دی که دلته پارلیمنت دی دلته دستور دی دلته قانون دی دلته عدالت دی نو بیا ولې خلک ته غیب دی 10 کاله 15 کاله 20 کاله دا خو قوم سره ظلم دی جبري گمشدگی حکومتی دهشتگردی دا سٹیٹ ٹیررزم دے او اقوام متحدہ جبری گمشدگی تا ویلی دی کرائم اگینسٹ ہیومینٹی دا انسانیت خلاف جرم دے پیو مہذب معاشرہ کے دا جبری گمشدگی قتل اجازت نشترے دا بدترین قسم ظلم دے بدترین قسم یو سڑی جرم کرے نو عدالت شترے قانون شترے نظام انصاف شترے پیش کا ثابت کا او سزا ورته ورکړه هیڅوک به ستا په لار کې رکاوټ نه وي خلک به ستا واه کوي شاباسي به درکوي خو ته عدالت ته نه پیش کې ته د قانون مطابق کاروایي نه کوې او ته دهشتګردي کوې او خلک ته غیب کړی خو رسم چې زه په خپل خرچ باندې د خپل وکیل په ذریعه سره ملاقات لا ډاکټر عافیه صدیقي ته لاړم دقه چې د اسلام آباد کال میلاو شي په خپل خرچ به د جبري ګمشده افراد او د ډاکټر عافیه لپاره اسلام آباد ته راځو او دې حکمرانانو ته به درناوی کوو انشاءالله والي دا لکه زمونږ په خپلو کورونو کې چې زمونږ خویندې په دغه سخت جیل کې د دې باندې د غیرت دپاره الله حکمرانان خو نه پاسې خو الله دا قوم د دې غیرت دپاره پاسې او الله ډېر زر زمونږ دغه خور چې 20 کاله په هغې باندې تشدد شو الله خپل کور ته یې په عزت سره راوله او وروڼو زمونږ د خور د بېعزتۍ زمونږ سره په دې اسلام آباد کې ناست دي زمونږ ستا سره الله وعده ده چې د امریکې او د دغه کفارو نه به انشاءالله چې د دې بدللو خو جماعت اسلامي ته الله نرانو ته الله د دې حکومت واک او اختیار حواله کړي پروردګار عالمه